السلام علیکم. دی ویډیو تاسو ته موږ سټپ بای سټپ بخایو چې موږ 5 ROI نه به ویډرا څنګه کوو. دا ویډیو تر اخر پورې دا تاسو موږ ته کتلی شئ. د موږ ویډرا وکړه سکسسفولي. دا اوس راځو ریفرش. اوکې 71 نه 89 ته ورسېدی. دا موږ څنګه به کوو؟ ټول نه فرسټ اف آل دې کې ما الریډي ډیپوزیټ هم کړی و. دا تاسو لیدی شئ سکسسفولي ډیپوزیټ 2 ټایم او دا اوس ویډرا هم کړی دی. سکسسفولي ویډرا شوي TRX کرنسي کې. اچھا فرسٹ اف آل دا ګورو مونږه 71 USD دې کې ډیپوزیټ ته به راشو. ګیټ آی او زه یوز کوم. دې کې به زه سرچ کړم TRX کرنسي. اوکې دا ایډرس به زه کاپي کړم. کاپي ایډرس. دا تاسو بل یو والټ استعمالوئ هغه هم استعمالولی شئ. ایډرس ته صرف کاپي کړئ. اوکې 5 ROI ته به راشو. مای ویلټ تاسو ته کتی شئ $852 پکې دي. دې کې به مونږ TRX دا مونږ سرچ کو. TRX دا مونږ ځکه کو چې په دې باندې کوم پروسیسینګ پیس دی هغه ډېر کم راځي. کرنټلی زما سره TRX بالکل کم دي، نشته. لکه مثال اوکې نو زه به څه کوم، زما چې کوم اویلیبل USDT دي زه به یو ټرانزیکشن وکړم. په هغه باندې به زه TRX ټوکنز والم. اوکې بیک کېږم. مارکیټ ته به راشم. مارکیټ کې به دلته سرچ کړم TRX. اوکې زه ډالرو نه څه TRX اخیستل غواړم. بیا به دا مونږ ټرانسفر کوو. سرچ کوو TRX USDT. اوکې کرنټلی مونږ ته ریټ اویلیبل چې کوم ښکاره دي مارکیټ ریټ مطابق بای باندې به کلیک کوو. اوکې کوم هایست پرایس وي په هغه باندې به ووالو. زموږ ټرانزیکشن سکسسفولي کنډکټ شي. دې کې تاسو سره چې کوم ښکاري بره دې مطلب دی دا یې خرڅوي، لاندې اخیستونکي دي. اوکې زه سلیکټ کوم. زما سره اویلیبل USDT فار ایگزامپل کنورټډ فارم کې $19 دي. زه په دې کې $15 سمثینګ TRX اخلم. اوکې دا ما د TRX 251 ټوکن میلاو شي. دا تاسو خپل چایس مطابق انکریز کولی ډیکریز کولی شئ څومره تاسو بای کول غواړئ. اوکې سپوز زه غواړم چې $15 پورې زه TRX بای کړم. اوکې اډر موږ پلیس کو. لاندې موږ ته ښکاري که دا سکسسفول شي دا اډر به ایگزیکیوټ شي. که بل پرته تاسو اینی ټایم کینسل کولی هم شئ. بای کول نه مخکې راشو. موږ ویټډ فارم کې پروت دی. ځکه چې موږ ریټ داسې سلیکټ کړی دی چې هغه کرنټلی بای کول والا نشته. دا ما کینسل کو. زه دوباره اډر پلیس کوم. اوکې لږ ویټ به وکړو. اوکې سیم پروسس لایک بیفور. ما سره اوسئ. اوکې اډر مې پلیس کو. اچھا اوس موږ راځو چې اډر پلیس ایگزیکیوټ شوی دی او که نه. TRX موږ واخیسته اوس د $16. تاسو دلته کې سکرین باندې نظر به راځي 296 ټوکن یې موږ واخیستې. دا اوس موږ ویډرا کوو. اوکې بیلنس ته به راشو. اچھا دلته کې به زه TRX سرچ کړم. دا ویډرا کوم زه. اوکې دې کې به زه هغه ایډرس فوټ کړم کوم چې ما دلته نه کاپي کړی و ګیټ آی او کې. تاسو په پام کې ګیټ آی او سره نه باینانس هم سلیکټ کولی شئ. بل یو کوم ټرست والټي وغیره وغیره د هغه نه صرف خپل ایډرس دلته کې کاپي کوئ او پیسټ یې کوئ. اوکې کوم ایډرس تاسو ورکړئ هغه به دلته کې فول ایگزیکیوټ شي. دلته کې خپل اماونټ سلیکټ کړئ. ما میکزیمم زما چې کوم دی هغه مې سلیکټ کړو. بیا پکې ریمارکس کې خپل نوم هم ولیکو. دا مینډیټري نه دی. صحیح شو. دا انسټرکشن وګورئ او دا سبمیټ کړئ. ها دا سبمیټ کړئ. تاسو که ګوګل اتنټیکیټر ځان سره اکټیویټ کړئ دلته کې به خپل فنډ پاسورډ ورکړئ. سکرین تاسو تور په نظر راځي سیکیورټي د وجې نه. چې کله خپل پاسورډ ورکړئ دې نه بعد خپل ګوګل اتنټیکیټر ته به راشئ. هغه کوډ به دلته کې تاسو ورکړئ.
سرچ کوي، زه خپل سرچ کوم کوم ځای کې پروت دی. اوکې ګوګل اتنټیکیټر کولاو شو، دې نه کوم کوډ دی دا زه کاپي کول غواړم. اوکې کاپي مې کو، دلته به هغه پیسټ کړم. سټپ بای سټپ به دا زه ووایم. اوکې غلط دې نه شي. اوکې دا بیا موږ سبمیټ کو. اوکې افټر دیټ تاسو ایمیل ته جوه یو لاړ شي به کوډ ایمیل به خپل چیک کوئ. هغه ځای نه کم کوډ دی تاسو ته راغلی 1 منټ پورې اندر دا تاسو به کاپي کوئ. اوکې دا زما کوډ دی، دا به دلته کې زه راوړم 1 منټ کې اندر دا به زه دلته سبمیټ کړم. اچھا کوډ چې کله موږ سبمیټ کو هغه نه بعد تاسو کتی شئ دا ویډرا چې کوم دی سبمیټ شوه، دا اوس ریویو ته لاړ شي، بیا ان پروسس به شي او ودین 5 منټ دا آرډر چې کوم دی سکسسفول شي. اچھا اوس موږ ګیټ آیو ته راځو چې دا آرډر موږ ته راغلی دی که نه، لږ ویټ وکړو. لږ اوس 71.5 USDT دی. دا ویډرا ته به راشو افټر سم ټایم. اوکې دا تاسو ولیدو ویډرا سکسسفول. اوس ګیټ آیو ته به دوباره راځو ګورو چې انکریز شوي دي که نه. اوکې $79 تاسو ولیده. همدا سمپل طریقه کارو په دې په ترو باندې تاسو د 5 ROX نه ویډرا هم کولی شئ او په دې کې ایون تاسو اماونټ ډیپوزیټ کولی شئ. که لپاره تاسو ته مسایل وي چې دې کې موږ ډیپوزیټ څنګه کوو، دې ویډیو ډسکرپشن کې بله ویډیو پرته ده، هغه ویډیو کې موږ سټپ بای سټپ تاسو ته ښودلي دي چې دې کې موږ ډیپوزیټ څنګه کوو، هلته کې به سکسسفول ټرانزیکشن څنګه کوو. تاسو هغه ملاحظه کولی شئ. تھینک یو ویری مچ.